دا کهاني د یو داسې جادويي چینک ده دا چینک غواړي چې ته د انسانانو قتل کوه زه به تاله ډالرې راکوم او یا ته د چا زړه ازاري کوه زه به تاله ډالرې راکوم او یا ته خپل ځان خوږوه او یا بل سړی خوږوه نو زه به تاله دنیا ډالرې درکومه. د کهاني په شروعات کې موږ ته یو جادويي چینک ښیي چې دا د 2000 سالو نه کله د یو لاس ته ځي او کله د بل لاس ته ځي، بلکې دا چینک چې د چا په لاس کې هم ورشي هغه ورځ تر ورځه مالداره کیږي. چې کم انسان ته هم د دې چینک په باره کې د حقیقت پته لګي هغه د دې چینک په جادو کې راغلی. دا چینک د 1945 نه ورک شوی دی، د اوسه پورې دا چینک بیا د چا په لاس باندې نه دی لګېدلی. د 1945 نه بعد چاته د دې چینک په باره کې بیا بالکل علم نه وي چې دا کم خوا تللی. د کهاني په شروعات کې موږ ته ایلیس او جون په نوم هلک وښیي چې د مالي حالات ډېر زیات خراب وي. اصل کې دا جون چې کوم دی د کال سینټر وي او د خپل مالک له پیسې نه ګټي. د دې د وجې چې کوم مالک وي هغه د روزانه سپکوي. بل طرف ته ایلیس ځای په ځای کمپنیو کې انټرویوانې ورکوي خو څوک دا په کار نه ږدي. یو طرف ته د کور چې کوم مالک وي هغه د روزانه تنګۍ د دونه کرایه غواړي. ایلیس دا خاوند جون دی چې کوم وي دی ډېر زیات ډرپوک وي، په معمولي خبره دی د خلکو نه یریږي. بل طرف ته د ده سره چې کومې پیسې وي هغې کې صرف 45 ډالرې پاتې وي او د ډېر زیات پریشان وي. سهار دا جون ایلیس چې کومه ده دا د یو انټرویو دپاره بوځي. دا دواړه په ګاډي کې روان وي او ده خپل د دې غریبۍ په باره کې خبرې کوي چې د دغې خبرې په دوران کې د ده د ګاډي اکسیډنټ وشي. یو ټرک والی هغه د دا ګاډی وایي په دغه ځای کې پولیس راغلي. هغه د دې جون نه تپوس کوي. بل طرف ته د ایلیس نظر په یو انټیک شاپ باندې پریوځي چې د دې مالکه چې کومه وي دا یو بوډۍ ښځه وي او د دې سره په لاس کې یو چمکدار غونده چینک وي. دا د شاپ د دننه منډه کړي. ایلیس بغیر سوچ سمجھې دغه شاپ د دننه ور منډه کړي. دا وګوري دا بوډۍ چې دا چینک په دغه ځای کې ږدي. دا بوډۍ د دې نه تپوس کوي. ایلیس ورته ووایي چې زه یو عام کسټمر یم. په دې ځای کې جون هم راشي. جون د ایلیس نه تپوس کوي. ایلیس ورته ووایي چې ما د ډېرو ورځو نه اراده وه چې زه انټیک پیسونه واخلم. جون په دې خبرو ډېر زیات اریان شي چې زموږ سره په جیب کې روپۍ نشته او دا انټیک پیسونه اخلي. د ایلیس ته ووایي زه بهر ستا انتظار کوم ګاډی سټارټوم او ته بهر زر راشه. په دغه ځای کې دا بوډۍ ردې نه تپوس کوي خو بوډۍ ته ټلیفون راشي. ایلیس ور منډه کوي او دغه جادويي چینک چې کوم وي دا راواخلي او دغه شاپ نه بهر را منډه کوي او جون سره زر په دغه ځای کې په ګاډي کې کینی. جون ته دا ووایي دا ګاډی ته د دې ځای نه زر ځغلوه. جون هم خپل د دې ښځې په دې غلا باندې اریان وي. ایلیس ورته ووایي چې دا چینک زما ډېر زیات خوښ شو او ماته داسې ښکارېده چې دا چینک زما سره خبرې کول غواړي. بل طرف ته جون په کمپنۍ کې د چې کوم بوس وي هغه جون د کار را وباسي. د هغې مین ریزن دا وي چې جون د اوسه پورې خپل د بوس دپاره لږه آمدني هم نه وه کړې. بل طرف ته ایلیس په ټلیفون د نوکرۍ دپاره د چا سره خبرې کوي. د دې سره په لاس کې مشین وي او دا په دې مشین باندې خوږ شي. دې ته د دې چینک نه یو اواز راشي. دا چې چینک کولاو کې په چینک کې دننه 200 ډالرې پرتې وي. ایلیس ډېره زیاته اریانه شي. د دې نه بعد ایلیس بیا ځان ته چوټ ورسوي او د دې نه بعد دې کې نورې ډالرې هم راشي. ایلیس ته پته ولګي چې دا یو جادويي پورټ دی چې څومره زه ځان خوږوم دومره به په دې کې ډالرې راځي او دا ځان په دې کور کې سم خوږ کې ځان سم وغربوي. چې جون کله کور ته راشي د کور حالات سم خراب وي. بل طرف ته په ځمکه سټکې هم پروت وي او وینې هم پرتې وي. د ایلیس حالات ډېر زیات خراب وي. ایلیس جون ته ووایي چې ته څومره ځان ته نقصان رسوي دومره به په دې چینک کې پیسې راځي. د دې نه بعد دا د جون نه څپېړه وتمبوي او د چینک نه د په مخامخ پیسې را وباسي. یعنې جون سم وغربوي. جون د دې سره په ټیبل ناست دې ته ووایي چې دا څه کار نه دی. د دې بھیانک انجام هم زموږ دپاره کیدی شي او موږ له څه محنت مزدوري کول پکار دي. دا ټیپورټ چې د چا دی دا به موږ هغه له واپس ورسو. ایلیس ورته ووایي چې دا د الله د طرف نه زموږ دپاره یوه تحفه ده. د شپې ایلیس ودوي. دې د ځان سره دا چینک جوخ نیولی وي. سهار چې ردې سترګې کولاو شي ردې سره چینک نه وي. جون هم په دغه ځای کې نه وي. په ټیبل باندې جون د دې دپاره یو نوټ پرېښیي چې د دې چینک انجام چې دی دا زموږ دپاره ډېر بھیانک کیدی شي. ایلیس په دې ځای کې ډېره زیاته غوسه شي. بل طرف ته جون دا ټیپورټ واپس کولو له هغه شوپ ته تللی خو شوپ ته په دې ځای کې ټاله لګېدلې. جون دا د ځان سره راوالي او یو انټیک پیسونه په هغې باندې خلک ریټونه لګوي. په دغه ځای کې د ټي وي دا اوس چې کوم وي هغه د انټیک پیس چینک 5000 ډالرې قیمت ولګوي. دلته کې خلک خپل د انټیک شیزونو ریټ لګوي. بل طرف ته دا شو چې کوم وي دا ډاکټر لی کس ګوري.
چې هغه ته د دې چینک په باره کې ډیر زیاته جانکاری و او هغه په دې چینک پسې ګرځېدو. بل طرف ته د دواړه کور ته راشي دا فیصلو کې چې موږ $1,00,000 په دې چینک باندې وګټو. د دې نه بعد به دا چینک بیا موږ خرڅ کو. د دې نه بعد دواړه ښځه خاوند یو بل ته په عجیبه طریقه نقصانونه رسوي او غاښونه وباسي بغیر د میډیسن نه، یعنی بغیر د بیهوشه کېدو نه، او کله ځان باندې ټیټوګان جوړوي په داسې ځایونه چې په هغې باندې ډیر زیات درد وي. کرته کرته دوی په دې ټیپوټ باندې $100,00,000 وګټي او دا پیسې ټولې دوی په سلخانه کې پټې کړې. دوی چې کمې قرضې وي هغه ټولې قرضې هم دوی ختمې کړې. په دې ځای کې د دوی د دروازې ګنټي بجاو شي. دا یو دوه یهودیان کسان دا د جون له د سپېمې په دغه ځای کې اورانې کې دوی ته ووایي چې دا چینک زمونږ نیا د نازیانو د کیمپ نه راپټ کړی، یا دا چینک زمونږ نیا په 1945 کې راپټ کړی. دې ځای کې ورته ایلیس ووایي چې چینک خو موږ په $5,000 خرڅ کړی. دا دوی له دا $5,000 عمر کې دا دواړه یهودیان چې کوم اداره دوی د دې کور نه لاړ شي. د دې نه بعد ایلیس او جون دواړه راشي لایبرری ته. دوی د دې چینک په باره کې جانکاري حاصلوي چې آخر دې چینک کې داسې څه خاصیت دی چې دا خلک مالداره کوي او دوی ته ډیر زر دا کتاب میلاو شي. دوی ته پکې دا پته ولګي دا چینک د 2000 سال نه چلو را روان دی، کله د یو لاس او کله د بل لاس په دې کې ډیر خطرناک وارنینګ هم لیکلی. ایلیس دا وارنینګ کول په صفه وشلی او جون ته ردی په باره کې ونوي. د دې نه بعد ورسته ورځه ښه مالداره کېږي. د ځان له شاندار کور جوړ کړي او مختلف ډیزاین کپړې اخلي. بل طرف ته د ډیره غټه پارټي اورګنایز کړي، خو په دو پسې اقا ډاکټر راشي او هغه د جون ته وایي چې زه اچینک اغستو راغلی یم. جون دې ځای کې ایلیس ته وایي ایلیس صفا ده جون منه کې چې ته دا ډاکټر د دې ځای نه وزغله او موږ د لا چینک نه ورکو. د دې ډاکټر ته وایي چې تر دې ځای نه لاړ شه. ډاکټر دې ته وایي چې د دې چا نه ډاکټر د ته وایي دا چینک چې د چا په لاس ورغلی دا هغه مرګ ډیر بیانک شوی دی. خیر د ډاکټر د دې ځای نه وزغلی. د دې نه بعد ورسته ورځه مالداره کېږي. د دوی د کور چې کوم مالک وي هغه راشي او هغه ردونه سوځي. هغه ډیر په غوسه کې د دونه دا چینک واخلي او دغه ځای نه وتښتي او بار یې خپل د ګاډي د لاندې کېدي او ګاډی پې وخیژي. دلته ایلیس یو شی نوټ کړي چې دا ګاډی په دې چینک باندې وختو او د چینک سره برابر نقصان ونه شو. دا ښځه خاوند په ډاکټر پسې لاړ شي. د ډاکټر نه نوره جانکاري هم اخلي د دې چینک په باره. ډاکټر دوی ته وایي په 2000 کالو کې دا چینک کله د ښو کسو په لاس لګېدلی او کله د بدو کسو په لاس لګېدلی، خو چې د چا په لاس لګېدلی هغه ډیر په بې درده مرګ باندې دا وجلی او په 1945 کې چې دا چا پټ کړلی د هغې وارث چې کوم دی هغه اوس هم په دې چینک پسې ګرځي. که ته څه چل هم وکړې دا چینک ته نشه ختمولی او نه یې ماتولی شي، خو ما سره د دې په باره کې یو علاج شته چې موږ په هغې طریقه دا چینک ټکانې لګولی شو. ډاکټر دوی ته وایي دوه وروڼه چې کوم دي تاسو دا چینک هغو له ورکوئ، که په هغو کې بورایي نو تاسو به د هغو انجام وینئ. د هغو به ډېر دردناک انجام وي. خو دې ځای کې دا ایلیس او د دا ښځه دا چینک بیا هم د ډاکټر له ورنکي بلکې دوی د قضیې نه واپس کور ته لاړ شي او د دې نه بعد د دوی بیا ځان خوږولو طریقه بیا اسټارټ شي. یو شپه د اودوي په د ایلیس باندې څه اواز ولګي. دا چې کله بهر وګوري په کړکۍ کې د دوی کور ته په غلا راغلي، یعنی ادوانه رونه. هغو د دوی د کور نه پیسې پټولو له دې پیله راغلي. ایلیس پسې جون ولېږي. دا دوه وروڼه چې کوم وي دا د جون خصم وټکوي او په دغه ځای کې جون بېهوشه شي. دا ولا چینک راوړي چې تاسو خپل چینک والئ، خو دوی ته د دې چینک انجام په باره کې پته وي. دوی صرف د دې چینک نه چې کومې پیسې راوتلي هغې پیسو اخیستلو له راغلي دي. په دې ځای کې ایلیس دوی رکاوه چې زما دا پیسې وینسي، خو دا ایلیس هم وټکوي او ایلیس هم بېهوشه شي. سهار چې کله د جون سترګې کولاو شي د ایلیس ډېر بوره حالات وي. ایلیس دله تانې ورکړي چې ته یو بزدله او تله انسان یې، تا بېګا خپلې پیسې د غلو نه بچ نه کړې. د دې د وجې دا ښځه د ډېره زیاته بېعزتي وکړي. ایلیس په دغه ځای کې لاړ شي. یو نوکر ګیم وي هغې ته لاړ شي. ایلیس په دغه ځای کې یو سړی په ده پسې ځان په زوره ګرئ او دا سړی په دې ایلیس باندې راکېږي. د ایلیس حالات په دغه ځای کې ډېر زیات خراب کړي. ایلیس ته د دې نه بعد ډاکټر بیا میلاو شي. ده ته وایي دا چینک تاسو ورسته ورځه کرپټ کوي او دا به تاسو زندګي ډېره زر تباه کړي. دا چینک واپس کوي. بل طرف ته ایلیس په ټیبل باندې خفه ناسته وي. د دې په خوا کې یو سړی راغوځار شي او د دې چینک نه په دغه ځای کې پیسې راوځي. په دې ځای کې تاسو د ایلیس په شکل شیطاني مسکان لیدی شئ. یعنې د دې ځای کې دا ثابته شي چې دا صرف ځان له چوټ ورکولو نه بلکې چې هر څوک خوږږي دا چینک په پیسې ورکوي. د دې نه بعد
هغه ځای ته بیا روزانه ځي چې په کوم ځای کې فایټ کیږي او یا په کوم ځای کې چاته څه تکلیفونه ملاویږي. ور دې نه بعد بیا هم د ایلیس لالچ چې کم وي دا نه ختمیږي. دا د پیسو په لالچ کې یو معذوره سړی وي دا ګاډی په روډ کې په ده خېجي، خو په صحیح ټیم دا جون دا ګاډی د سټیرنګ ګماو کی او دې ته وایي چې راته ښکاري ته پاګله شوي د پیسو په لالچ کې. د پیسو په لالچ کې ته د خلکو زندگی اخلي. په دې باندې ایلیس له ډېره زیاته غوسه ورشي او دا جون ته سمې خبرې وکړي، یعنی دا چې د خلکو زړه مات کړي. په هغې هم د دې چینک نه پیسې راوځي. دو دا فیصله وکړي دو خپل یو بل ته دواړه صفا صفا آلونه خبرې ووایي، یعنی څومره یو بل له زړه ماتې دومره په دې چینک کې پیسې راځي. د دوی د وجې د دوی رشته چې کومه وي دا د ماتېدو په درار باندې راشي. په دې ځای کې ایلیس جون ته ووایي چې زه خپل د کلاس پیلو د مایکل سره ما یو شپه تېره کړله او په دې باندې د جون زړه ټک وکړي د چینک نه دنیا پیسې راوځي. جون اره راولي او دی لاړ شي په مایکل پسې. مایکل په دې اره باندې وجني، خو مایکل په د ډېر زیات تکړه وي. هغه ته له دا سپېمې په دې ځای کې ورانې کړي او جون واپس په دغه ځای کې بېهوشه شي. د ده په دې چینک نظر شي، دی دا چینک د دی نه راوالي. په چینک کې دی پیسې ویني، دا چینک دی په خپل وش کې راولي. خو په صحیح ټیم ایلیس د ده نه چینک واخلي او دا دواړه را د قضیې نه واپس کور طرف ته روان شي. دوی بیا د یو بل زړه ماتي، خو په دې ځای کې د جون زړه نه ماتېږي. د مایکل په خبرو ولې چې ده ته یو پر پته ده صرف زړه یو ځل ماتېږي، خو دې نه بعد په چینک کې پیسې زیاتې نه راځي. دوی دا سوچ وکړي چې موږ صرف خپل زړه ولې ماتو، موږ د دې نورو خلکو زړه ولې نه ماتو. د دې نه بعد ایلیس او جون خپل د پړوسیانو خوا ته لاړ شي. د دوی مړ سپی وي هغه دوله ورکړي. ایلیس ورته ووایي چې دا سپی ستا د ښځې وژلی او دا د خاوند وي او دا خاوند او ښځه یو بل له په جنګ ورشي. د دې نه بعد په چینک کې دنیا پیسې راشي. جون خپل د مالک چې کومه ښځه وي هغې پسې لاړ شي، هغې ته وایي چې ستا خاوند یو ګی دی او ات خو هله تمام شي چې کله ایلیس خپل د خور د کور ماتولو کوشش کوي، یعنی دا خپل د اوښې ته دا ویل غواړي زما خور تا سره چیټ کوي، د دې سره چې کوم ماشوم دی دا ماشوم ستا نه بلکې دا د بل چا دی. خو دا په صحیح ټیم خپله فیصله بدله کړي که نه د دې نه د دې د خور کور ورانېدی شو. ایلیس بیا خپل خاوند ته ووایي چې په دنیا کې بد کرداره خلک خو ډېر دي، دا ډرګس ډیلران موږ پکې دا ولې نه وجنو، د دې نه به چاته څه دوک خو به نه وي، ولې چې د دنیا نه به یو ظالم انسان کم شي او موږ به آخري ځل دا انسان مړ کو، د دې نه به موږ ته دنیا پیسې راشي او بیا به موږ دا چیک چې کم دی دا به موږ ختم کو. خو په دې ځای کې جون ورته ووایي چې موږ خپل د حد نه ډېر زیاته مخکې ووتو، ولې چې موږ ویلو چې موږ به د حد نه زیاته مخکې نه وځو. موږ لا انسان مړ نه دی، د هغه قبر د اوس نه موږ کنو، د دې نه مخکې چې موږ مصیبت کې پساو شو. ایلیس ورته په غوسه کې ووایي چې موږ آخري ځل دا چل کوو، د دې نه بعد به موږ دا چینک واپس کوو. جون ورته ووایي چې ما ته پته را دا زموږ دپاره بھیانک انجام به کیدی شي، ته یا دا چینک والا او یا ما. ایلیس دلته خاموش شي. جون پوه شي چې دا چینک اخلي. جون په ډاکټر پسې راشي. ډاکټر ورته ووایي چې د دې چینک په وش کې تا د ښځې زړه راغلی او اوس د دې راوته د دې نه ډېر زیات ګران دي. جون ورته ووایي دا چینک ته زموږ نه پټی ولې نه. ډاکټر ورته ووایي که دا زه پټ کم خو دا چینک بیا هم ستا ښځه به نه پري، تر هغه پورې چې څو پورې دا چینک ستا ښځې ماله په خپل خوشحالۍ نه را کړی او زموږ نسل چې کم دی هغه د دې چینک په تلاش کې د 1945 نه ګرځي. که چېرې ایلیس دا ټیپوټ ماله په خپله رانه کو نو دا چې د دې کم بل مالک وي موږ به هغه ته هم دقه نصیحت او زموږ به کوشش دا وي چې دا را روان چې کم مالک دی موږ دې د دې ټیپوټ د جادو نه بچ کو، تر هغه پورې چې د څو پورې چا زموږ خبره نه منلي. بل طرف ته موږ ته ایلیس وښیي او جون کور ته راغلی دی دقه پرچې وګوري د دې د وارنینګ په باره کې. په دې ځای کې جون ایلیس ته نصیحت وکړي چې ته دا ټیپوټ پرېږده. ایلیس څه ټیمه پورې ومني خو دا د دې ټیپوټ په جادو کې راګیره شوي د دې د وجې دا بیا انکار وکړي. خو جون سره د دې ټیپوټه کړکۍ نه ښکته ورټوپ کړي او دې ځان مړ کوي. د دې نه سمې دنیا پیسې راوځي. ایلیس ته خپل د غلطۍ احساس وشي. دا جون سره واده وکړي چې موږ به دا ټیپوټ ډاکټر له ورکو. په هغه شپه باندې د دې چې کوم مایکل دوسو هغه د د کور نه دا ټیپوټ پټ کړي. دوی ته پته دوی ته د مایکل د دې نه منې کوي چې د مایکل کور ته لاړ شي. هر طرف ته د مایکل په کور کې ویني او ډالرې پرتې. په دې کې مایکل دوی ته تماچه راوړی. دوی په څه طریقه دا مایکل د دې دغه نه منې کوي. مایکل ته خو د دې په باره کې پته چې څوک څومره هم په دې باندې یو بل وخی، په دې کې دومره پیسې راځي. دا دواړه ښځه خاوند په ده باندې ورشي. خو بل طرف ته د مایکل د ښځې سره هم اتیار وي او دوی ته پته چې یو سړی مړ کې د دې نه د دنیا پیسې راوځي. دوی چې څنګه ایلیس او جون ولید دوی ته پته را چې دنیا ډالرې بره دې نه راوځي. خو په صحیح ټیم دوه یهودیان رونه راشي د هغو سره په لاس کې
هم تماچې او دو په یو بل په دې تماچو باندې وولي. دواړو طرف ته دا جوش رونه ومړه شي او دا ښځه خاوند ومړه شي. دې ځای کې ایلیس او جون پاتې شي او دا کور د دې چینک د وجې د ډالرو نه ډک شي او دا چینک پاتې شي. دو چینک او دا ډالر یې راواخلي او بهر ډاکټر ولاړ وي. دو په خپل خوشحالۍ دا چینک ډاکټر له په خپل لاس کې کېدي. ډاکټر دو ته ووایي چې دې چینک ته ننه پورې دنیا باچاګان او بیګمات او پریسټ او چرچ والا چې څومره هم پادریان دي دا ټول دې چینک وجل دي. تاسو خوش نصیبه یې چې دا چینک تاسو په خپل خوشحالۍ واپس کوو. بل طرف ته څو ورځې بعد موږ ته سین وښیي چې ایلیس خپلې خور له 2.5 لک ډالرې لیږلي. دو چې دا 2.5 لک ډالرې ویني دو ډېر زیات خوشحاله شي.